دوستانو سلامونه او ښې چارې. نن په پخلنځي کې زه تاسو ته غواړم عدس پلو پوخ کړم. عدس پلو سره لږ څه غوړي تر نورو وریځو زه ډېر ور اچوم چې غوړي لږ ډېرې خوندور راځي. نو ورته پکار دي دلته ما راخیستي دي 100 ګرامه غوړي او ممیز هم 150 ګرامه ما ورته راخیستي دي. عدس هم تقریبا 200 ګرامه چې ما مخکې خشته کړي دي، تقریبا 1 دقیقې مخکې مې خشته کړي دي. او دا هم وریځې چې په دې ګلاس باندې وریځې هم ما 3 ګلاسه وریځې راخیستي دي او مالګه په دې دیګي کې مې دا د اوبه ایښي دي د وریځو لپاره چې صافې کړم او مالګه مې مرچل. البته وریځې مې 1 ساعت مخکې خشتې کړي دي او وریځو ته مې هم مالګه هلته خشتولو وخت کې مې ور اچولې او دلته هم او دلته مې اوبه ایښي دي د عدس لپاره چې دا وایشي. نو زه به د وریځې عدس ور واچوم. تاسو راسره اوسئ دوستانو. دا د وریځو اوبه وایشي دي، وریځې به ور واچوم او عدس اوبه هم وایشي دي، عدس مې هم ور واچول. عدس به ډېر نه نرموو او دوستانو عدس تنها د وریځو لپاره نه دغسې هم قورمې غوندې کې پاخه کې ډېره زیاته فایده لري. نو عدس د اقل که په هفتې کې یو وارې موږ وخورو نو ډېره ګټه به مو کړې. دوستانو د وریځو پخلی ما څو وارې پخوا هم تاسو ته درښولی چې نن زه غواړم صرف د بعضو دوستانو په فرمایش د عدس پلو پخوم. نو زه بیا هم د وریځو صافول تاسو ته درښوم. وریځې همیشه ما مخکې به مې ویلي چې تقریبا 90% یې باید تاسې پخې کړئ او پس له هغې یې صافې کړئ چې پوه شئ چې یو څو دقیقې بعد د وریځې بیخي ډېرې نرمېږي نو بیا یې صافې کړئ. عدس باید ډېر ونه ایښودو. دا ګورئ دانه یې دا اوس هم یو څه نرمه ده او بیا د وریځو سره هم دمیږي. دوستانو اوس دا د عدس دانه چې ده دومره کې بس ده، کفایت کوي. عدس به اوس زه صاف کړم تر څو د وریځې نرمېږي. عدس مې صاف کړل، دانه یې ښه وه، ډېره کلکه خو بیخي نه وه او ډېره نرمه هم نه وه. دانه یې دا اوس دوستانو نرمه ده، داسې بیخي نرم هم نه ده چون لږ څه اوبه هم ور اچومه نو دومره کفایت کوي. نو اوس به وریځې هم صافې کړم. لیدونکو دا دیګی مې دا په اور کېښود. اوس به غوړي ور واچوم او دا ممیز به یو څه سره کړم. غوړي ټوله ور اچوم چې وریځو ته هم ګرم شي. ممیز مې البته مخکې مینځلي ول دوستانو. عدس پلو اصلي له کوفتې سره خوړل کېږي. د میده کوفته پاشان کوفتې سره باید پوخ شي. دوستانو زه غواړم د نن وریځو لپاره مې د وریځو بیخ تایدګي ورته جوړه کړم له دې پاستې نه. په دې قاشق یې زه 1-2 قاشقې غوړي بیخ کې اچوم. پاسته به اوس پکې واچوم، پکې کېږدوم دا پاسته. وریځې هم درته ضایع کېږي چې تایدګي ونیسي. په دې شکل مې پکې کېښوده. دوستانو اوس به د وریځې ور واچوم په دې دیګي کې. همداسې مې په دې کاسې کې د وریځو سره ګډ کړه. اوس به ممیز پسې ور واچوم. لیدونکو نه پوهېږم د موږ وطن عدس لري که نه. یو وخت چې موږ هلته ژوند کوو خو عدس نه وه. نو که عدس یې خو ښه، که عدس نه وي دا خپله د ماش پلو چې پخوی هم ډېر خوند کوي او هغه کله کله سړي فکر نه وي بعضې شیان ډېر ارزانه تمامېږي خو د سړي فکر نه وي چې پاخه یې کړي په غوړو کې. نو لیدونکو اوس په همدې پیالې باندې زه ډېرې کمې اوبه نیمایي پیاله په هغه غوړو کې واچوم چې لږ وایشي، بیا هغه په دې وریځو کې پسې ور اچوم. اوبه وایشېدلې
په سر کې باید اور تیز وي. همیشه د وریجو په سر کې موږ اور تیزه وو، خو نن خو یې باید 100% تیز کړم چې لاندې مې پاستا ایښې ده که نه، هغه باید هغه نه شي خوړین نه شي. اوس به که په ټوټې هغه کوئ سر ور بندوئ داسې دروند، که ټوټه واروئ دا خو لیدونکو باید د دې لپاره ایسي د وریځې تفت اخوا ته خارج نه شي. په دې شکل به اوس هلته دغه اوس به نو په سر کې لیدونکو ور تیزومه، یو 15 درجې تېرولم، بیا یې نو یو وروسته له یو 3 دقیقو به درجه ټیټومه او تقریبا 15 دقیقات وریځې تیارې دي. دوستانو دا هم د ما د نن ورځې پخلی عدس پلو په پخلنځي کې ما تاسو ته طریقه یې وړاندې کړه. نو خدای دې وکړي تاسو خوښ شوی. خدای په امان. ښه ورځ.